او قرآن پاک د برکت کتاب دے، قرآن پاک د برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے، قرآن پاک د برکت کتاب دے، قرآن پاک د برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے۔ یا قرآن کی دید پاک اللہ خبری، قرآن کی دید پاک اللہ خبری، یا قرآن کی دید پاک اللہ خبری، و قرآن کی دید پاک اللہ خبری، زار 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 اللہ زار، بے شک دا پاک رب العزت کتاب دے، بے شک دا پاک رب العزت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے۔ یا پاکی شفاشتا ہر مرض دا پارا، پکی شفاشتا ہر مرض دا پارا، و پکی شفاشتا ہر مرض دا پارا، و پکی شفاشتا ہر مرض دا پارا، زار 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 اللہ زار، واللہ دلوی شان و شوکت کتاب دے، واللہ دلوی شان و شوکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے۔ یا دا حق باطل فرقی خودل ممتا، دا حق باطل فرقی خودل ممتا، یا دا حق باطل فرقی خودل ممتا، و دا حق باطل فرقی خودل ممتا، زار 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 اللہ زار، عمل پر اکڑی دا حکمت کتاب دے، وے عمل پر اکڑی دا حکمت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے۔ یا پہر یو حرف لسنی کئی دیرونو، پہر یو حرف لسنی کئی دیرونو، و پہر یو حرف لسنی کئی دیرونو، و پہر یو حرف لسنی کئی دیرونو، زار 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 اللہ زار، دادا اللہ دا نزدیکت کتاب دے، وے دادا اللہ دا نزدیکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے۔ اوے قرآن پاک دا برکت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، پمینے واید عظمت کتاب دے، وے پمینے واید عظمت کتاب دے، قرآن پاک دا برکت کتاب دے، قرآن
پاک د برکت کتاب دے پمینے وای د عظمت کتاب دے پمینے وای د عظمت کتاب دے یا ننګ با کوي پخپل لستون کی باندې ننګ با کوي پخپل لستون کی باندې یا ننګ با کوي پخپل لستون کی باندې یا ننګ با کوي پخپل لستون کی باندې زار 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 الله زار وقدر کړه د شفاعت کتاب دے وی قدر کړه د شفاعت کتاب دے پمینه وای د عظمت کتاب دے وی پمینه وای د عظمت کتاب دے قرآن پاک د برکت کتاب دے قرآن پاک د برکت کتاب دے پمینه وای د عظمت کتاب دے وی پمینه وای د عظمت پمینه وای د عظمت کتاب دے یا شاهد الله د زړه سکون دے پکی شاهد الله د زړه سکون دے پکی یا شاهد الله د زړه سکون دے پکی شاهد الله د زړه سکون دے پکی زار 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 الله زار د اطمینان او سکونت کتاب دے وی د اطمینان او سکونت کتاب دے پمینه وای د عظمت کتاب دے وی پمینه وای د عظمت کتاب دے قرآن پاک د برکت کتاب دے قرآن پاک د برکت کتاب دے پمینه وای د عظمت کتاب دے وی پمینه وای د عظمت کتاب دے زار پمینه وای د عظمت کتاب دے